په 490 کې ډیره افسوسناکه حادثه او واقعه شوې ده چې یو ښکلی ځوان چې د 4 خویندو یو ورور او 15 کاله عمر یې لرلو تر اوسه پورې واده هم نه و شوی او خور یې ارمان کولو چې د ده په سر موږ د واده څیره وینو. په ډیر بېدردۍ سره تېره ورځ ظالمانو وژلی دی او د دغه قتل نه پس دغه ظالمان په خندا خوشحالۍ باندې د دغه ځای نه تللي دي، یعنې هېڅ تر اوسه پورې د خفګان او د افسوس اظهار پرې نه دی شوی. پولیس هم تر اوسه پورې د دغه قاتلانو ګرفتاري نه ده کړې او کورنۍ وایي چې پولیس والا هم راشي نو هېڅ داسې نه وایي چې موږ یا مجرمان ونیول یا مو کوشش شروع کړی او یا داسې نور. قدرمنو دوستانو، دا واقعه چې تېره ورځ شوې ده او دا هلک د 4 خویندو یو ورور او ده به د دغه خپل ټول کور کفالت کولو، ډېر محنتي انسان و، د ده یو وړوکی مزوب ورور هم دی. نو درنو دوستانو، دا خویندې او دا مورکۍ اوس داسې بې اسرې پاتې شول چې ډېر زیات ظلم پرې وشو، ځکه چې د غر غوندې ځوان ترېنه واخیستل شو. دا افسوسناکه واقعه چې کله مخې ته راغلې ده نو د کلي خلکو هم دغه مړی راوچت کړی دی او د موټروی لاره یې بنده کړې وه، احتجاجونه یې کړي او د عدالت غوښتنه یې کړې ده، یعنې موږ سره د انصاف وشي. خو تر اوسه پورې دوی سره انصاف نه دی شوی، ځکه چې داسې مجرمان معلوم وي او د کلي خلکو هم ویلي دي چې دا مجرمان معلوم دي، یعنې ټولو خلکو ته پته ده چې دا چا وژلی دی، بلکې هغوی د دې خبرې اقرار خپله هم کوي. خو تر اوسه پورې پولیسو دغه مجرمان نه دي نیولي. پولیسو ته خواست دی چې مجرمان ونیول شي او مجرمان نیولو سره سره عدالتونه دې ورته داسې د پانسۍ سزا ورکړي چې د ټول عمر دپاره د نورو خلکو دپاره د عبرت سبب وګرځي. دا یو تازه خبر چې تر تاسو مو در رسوو. پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي.